فالورد تراوه تنسيده غاري فون على السوتيو ما يسوتو على الفضل دي هو وكتار نتاسته خان سيده وزي بيلاج بو انام قالو لن نشم تي پتاي لغي ني چكرا باني ولا گي سيده او نور تاسو ويني شو كي سوت وري غوري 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 لك صبر وكا دغه دې تورې د سټوډیو ځنا چک ونه لګای مړه دا شی دغه دې کیدل له تو تا لیټه نږدې کې لک صباح کار شي لیټه په نږدې کې ولګ اور دې سړي سړنا نمړه دې باخو ازي کو یار هسپتال دې راخو خو هه بس چې تورې ګلخ کې دا چې په سې ته شي ځنا راخه راخه ته یار راخه دې نو تاسو خپل کولای شئ یار ما خو په کوشش وکړو ما را نیول اول خو هغه دسي ګیدړ دسي دغه یې ګرنج دی په لاس ورکم نه یریږي شان خو بیا زمونږ نه دی جنگلې ته ورننه وته صحیح ده دیس ته ډایرکټ را ننه وته دیس ته وراغو صحیح ده دن نو په دقیقې کې نه بس دن نه پلی شو او یو دا خبره دن نه رسپونه په امن دا خبره ځکه چې ملای ماته ده او بار خو موږ سپین دی او سپې مې به وخړلې به په مسله جوړ شي جو کجونی جو الله دې خیر وکي او کنه وسار بو سر بیا ګورو دي سې خو خړایا ده صحیح ده صحیح اوس خو بس دن نم نشوتلې تا نو او دلته وته لک سات کینو جو کا حالات لک خول بیا به دي لاړ شو او کنه خراب وو جو بیا به دي سې صاحب بیا دې ګټو ولته کال کو اجازه دلته رنګو کو کنه او ګراش راګټ پکولاو کی جو گاڑی برو باسو کو چرته بھائی وی سنو غاخه د زناور غا اسپیتال خو بنی خو د انسانان دی ته بھائی وی سنو تل من بولو صحیح نه دې خو خدای ازه صحیح ده ګره صحیح ده